د کورنۍ چارو وزارت په سپارښتنه د وزیر محمد اکبر خان پر غونډۍ قبة الصخرة ته ورته جوړ شوی مسجد ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د ښاغلي سراج الدین حقانی په سپارښتنه د ترکیې هیواد ایدیف بنسټ په مالی لګښت د وزیر محمد اکبر خان پر غونډۍ د ملا محمد عمر رحمه الله او شیخ محمود افندی په نوم جوړ شوی مسجد ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. د یاد مسجد د پرانیستې په مراسمو کې د کورنیو چارو سرپرست وزیر ښاغلي خلیفه سراج الدین حقانی په ګډون د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت سرپرست محمد خالد حنفي، د اطلاعات و کلتور وزارت سرپرست ملا خیرالله خیرخوا، د ترکیې هیواد ایدیف بنسټ استازو او اسلامي عمارت ګڼ شمېر مسؤلینو ګډون کړی و. د مسؤلینو په وینا دغه مسجد په 270 متره مربع ځمکه کې د 120 زر امریکایي ډالرو په مالي لګښت قبة الصخرة ته ورته بڼه جوړ شوی چې پر یو وخت د 350 تنو لمونځ کوونکو ظرفیت لري. د کورنیو چارو سرپرست وزیر وویل دغه مسجد د دې وزارت په وړاندیز له فلسطین او الاقصی سره د مسلمانانو په ځانګړې توګه افغانانو بې کچې مینې درلودو په موخه قبة الصخرة ته ورته رغول شوی دی. مسجد الاقصی په نقشه باندې دغه مسجد جوړ شي، ځکه د الاقصی مسجد چې کوم دی د هغې سره د افغانستان د مسلمانانو چې کومو مینه محبت و، ځکه د اسلام اوله قبله الاقصی مسجد، او د دې په خاطر باندې چې زموږ د دې تر منځ هغه مناسبت و هغه یاد تل پاتې وي. ښاغلي حقانی پر الاقصی او مظلومو فلسطینیانو د یهودو ظلم او تیری وغند او په وینا یې پر یادو مسلمانانو د ظلم او وحشت په موخه د نړۍ ټولو یهودانو اشر کړی او د مسلمانانو پر غم خفګان او همکاری اسلامي وجیبه وګڼله. او هغه ایماني مناسبت چې کوم دی، ایماني تقاضا هم چې کومه ده، او موږ د ټولو مسلمانانو سره په هغه همدردۍ او همکارۍ کې شریک ځانونه بولي. موږ د داسې پیښې چې نن د فلسطین په مسلمانانو باندې کوم ظلم روان دی، د دغسې ظلم په کلکه معنا باندې د دوی غندنه کوي، دا یو نه بخونکی جنایت یې بولو چې د مسلمانانو په حقوقو باندې دی کوم زیاتی او ظلم کوي. ښاغلي حقانی دغه راز وویل چې د دې مسجد پرانیسته پر نیک فال نیسو تر څو بیت المقدس کې مسلمانان بریالي او له غاصبو یهودانو څخه د خپلې خاورې ازادي ترلاسه کړي. موږ دا یو زیری بولو، یو نیکپلی بولو چې الله پاک دې دغه مسلمانان دپاره داسې ازادي وروبخښي لکه نن چې موږ تاسو دلته د کالونو کالونو او د اسلام د غاصبینو او چې د اسلام خاوره یې غصب کړې وه نیولې وه، الله جل جلاله موږ ته ازادي راکړه، د اسلام جنډه خدای لوړه کړه، خدای پاک دې په بیت المقدس کې دلته غاصب لوړه او ازاده وګرځي. سرپرست وزیر افغانستان سره د دیف مؤسسې له همکاري مننه وکړه او د یاد بنسټ له مسؤلینو یې وغوښتل چې هیواد کې د جنګ جګړو له امله د ویجاړو شوو مساجدو او مدارسو بیا رغونې په برخه کې همکارۍ ته دوام ورکړي. د خیریه بنسټ چې کوم دلته دا همکاري وکړه، د یغ نه منندوی مننه ورنه کوي، الله جل جلاله د دې دغه خدمتو دا قرباني قبوله کړي. نن خدای پاک داسې یو فرصت راوست چې اسلامي نظام خدای تعالی رامنځته کړو، د هغې نظام په نتیجه کې د دې نظام اولیت دغه ته دی چې موږ دینی مراکش چې کوم دي دا موږ په هر ځای کې آباد کړي، جوړې کړي، الله جل جلاله د توفیق نصیب کړي. د دیف مؤسسې مشر شیخ محمد توران مسجد الحرام، نبوی او اقصی مسجدونه د مسلمانانو مهم ارزښتونه وبلل او په وینا یې د دې مسجد افتتاح داسې مهال ترسره کیږي چې د فلسطین اوسیدونکي د خپلې خاورې ترلاسه کولو په موخه سختې قربانۍ ورکوي. مسجد حرام، مسجد نبوی و مسجد اقصا بیر مؤمنین بیر مسلمانان چې د مسلمانانو دغه درې ډېر زیات قدرمن مسجدونه چې مسجد حرام شریف دی، مسجد نبوی دی صلی الله علیه وسلم، او د اقصی مسجد دی، دا د مسلمانانو درې ستر ارزښتونه دي
چې متاسفانه د اقصی مسجد مسجد چې ده هغه د مسلمانانو یو داسې زخم دی چې تل وینې ترې بهېږي. د دغه زخم د پټۍ کېدلو په نیت په دې امید چې دا زخم پټۍ سي نو موږ د دې مسجد بنا په دغه نیت او اراده باندې کېښوده. نوموړي هیله وښوده چې د دې مسجد افتتاح د اقصی مسجد د ازادۍ سبب وګرځي او له هغوی سره د نړۍ مسلمانانو بې کچې مینې ښودلو په موخه ګټې اخیستنې ته سپارل کیږي. ده زیاته کړه د اسلامي عمارت تر سیوري لاندې د نورو مساجدو او دارالیتامونو جوړولو هوډ لري. موږ دا مسجد په دې اراده باندې افتتاح کوو چې د موږ د حقیقي مسجد اقصی د هغې د ازادۍ لپاره وسیله سي، ځکه د مسلمانانو مینه او اخلاص د مسجد اقصی په باره کې په زړونو کې شته. د هغې مینې او اخلاص د ترجمانۍ په توګه باندې نن دا مسجد افتتاح کوو او هیله مند یو چې دغه افتتاح د موږ د حقیقي مسجد اقصی د ازادۍ سبب او وسیله وګرځي. یادونه سه د کورنۍ چارو وزارت سرپرست له لوري د دې غونډۍ پر سر د سپین محمدي بیرغ پوره پانده کولو سره پای ته ورسېده.